السلام علیکم ګرانو کتونکو، نن موسم ډیر ښایسته و چې کوم د ابوبکر ته مې وی چې راځه نن به کار هم وکړو چې کوم د موسم ډیر ښایسته و، نو لاړم بس ویډیو کې مې اول د بوټي موټي تاسو ته راوستلو. ګوره دا و ډیره تیزه وه، نو بوټي ښه خوشحالو چې کوم د موسم ښایسته و، باران هم بیا وش و مزدیګار ټایم کې. ماشاءالله ډیر ښایسته موسم و، نو ابوبکر ته مې چې راځه چې موسم نه به حکم د موسم به منجوی کو، حکم د کار مار به را خلاص کو. د ګورې تاسو لاوانې لیدای شي د ونو منو والا. کتن کو تاسو له دا وځې مزیم لیدای شي چې کوم دا هر څه خوشحالو د موسم سره، نو ټول ښه په مزو کې وو، وځې وې هونې هر څه خوشحاله وو. نو راځئ مو سره په ویډیو کې اوسو چې تاسو د موسم تاسو له لیدای شي تورې تورې وریځې وي. ما چې راځه پکې زم ځان راولم نه هندې، نو چې کوم دا موسم ډیر ښایسته و، ماشاءالله ډیر زیات ښایسته. کو تاسو به وایو چې د ابوبکر سکه اړام ده، نو دا په دا چې کوم د غا سره کې اړام و، نو په دې ټایم کې مو کور له سره روړه بوټي ولا و سره چې کوم د شروع مکړه و راچاول. ما چې ما کې چې د بوټي خوشحال وی، نو سره مو ورو چاول اول خستا خاټه او سره مو خپل کې ګاډ واټ کړو ورو مو چاول سپینه خاټه او سره، نو بس بیا مو خستا او بویر کړو. ماشاءالله بوټي چې کوم د درو خستا خوشاله و چې صحه دینه.